ارو میړه لګیاسو چوره ستا کور په ترګی کې دی زما کور په شګوزی کې دی ته څنګه دی تا اول دا کمره مې ستا پر کور کې ته قرآن وکړې ستا پر کلي نه وه په ترګی کې نه وې په شګوزی کې نه وې ته را روان شوی یې ګستاخي کې زیاتوب کې پیډیم نه مې استعمال یې د ځان دپاره استعمال یې موږ داسې خوار نه یو خبره ولې اړه دا زموږ کلچر دی موږ فخر کو د یونیورسټي د نجونو باندې چې دوی دا تم دا تر امی کو نه فخر وکړو تا ستا څه به تال وې ستا تعلیم به تال وي موږ به منو ستا تال روان دی تا تالونه نه وې ګرنش به نه بدلې نه که دره وستې افغانستان د برباد کی په افغانستان نن دایرا روان سوې دي توره تیار غواړي نو خدای کابل حالت دلته مو وایي ملا بدا پتوا وکا زمور د کور شو دمړاوه ول ډول جنازه بنو دو جنازه خپل به ته د کړو مور به خپل جوړ نه نارو زړه ور کړو با ته زړه ور چا څه سات کړی په دروغ نه کړی په دوکه نه کړی په فریب نه کړی نه را کی قسم دې کا کپاشه یو څه جوړ کې دا نو په وزه دې له باندې ولې تا اسمانه کړو بهر نه چا سات کړی